بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلی الله علیه وسلم. د خطبه اړوند دا یو څو مهمه خبرې دي، خصوصا هغه خطبه چې د جمعې د لمانځه څخه مخکې ویل کیږي. د جمعې د لمانځه څخه مخکې دوې د خطبه ویل کیږي. د دې دواړو خطبو اړوند دا یو څو خبرې فهمول ضروري دي، ځکه اکثره کسان یې نه مراعتوي. اوله خبره، عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، حضرت ابو هريره رضی الله عنه فرمایي چې رسول صلی الله علیه وسلم دغه حدیث وفرمایي: اذا قلت، کله چې ته ووایې، لصاحبک ستا ملګري ته، یوم الجمعه، د جمعې په ورځ باندې خپل ملګري ته ووایې، انصت، پټه خلاصه. ستا ملګري یو خبره کوي، ته هغه ته ووایې چې پټه خلاصه. والامام، په داسې حال کې چې امام یخطب خطبه وایي، فقد لغوت، نو تا یو ډیر لغوه او بیکاره کار وکړي، ستا لپاره نه شي. یعنې د خطبې اوریدل، استماع د خطبې واجب ده. خطبې ته غوږ نیول دا واجب دی. که چیرې ته د خطبې د جریان په وخت کې و خپل ملګري ته ووایه چې چپ سه یا مه کوه، دغه کار هم ستا لپاره جایز نه دی، ناروا دی. دوهم، فقهاو په دې کې خورا ډېر روایات جمع کړي دي چې د خطبې اوریدل واجب دي، او د خطبې د کله چې امام خطبه وایي په دغه وخت کې تا ته پکار نه ده چې هیڅ ډول عمل و فعل وکړي. حتی فقها وایي اذا خرج الامام، چې امام راووتی، فلا صلاة، بیا نو لمونځ نسته، یعنی نفل لمونځ نسته. که چې نفل لمونځ کوئ د امام په راوتلو سره چې امام راووتی اوس خطبه شروع کوي، ته به خپل نفل لمونځ قطع کړې. که چیرې د سهار فرض د څه قضا سوي و، د سهار فرض د څه پاته سوي و، او هغه د جمعې د لمانځه مخکې ته باید وکړې، هغه کولی سي، خو نفل لمونځ بیا ته نسې کولی، او نفل لمونځ به نه کوې. همدارنګه به ولا کلام، او نه بیا کلام او خبرې سته. په کلام په خبرو کې حتی اذکار به لا هم نه وایه، نه به ذکر کوي، نه به تسبیحات وایه، نه به د چا د سلام جواب ورکوي، نه به چا ته لارښوونه کوي. که یو ډېر ضروري کار و چې هغه بیخي یو څوک په هلاکت کې لوېدی، یو مثلا د خبرې فقهاو ذکر کړي دي، که ته په خطبه شروع وه او داسې یو څوک یو ړوند را روان و، ډب تور لوېده، یا یو بل غټه حادثه پېښېدله، ستا په وینا سره راګرځېدل، په دا وخت کې ته د وینا د ضرورت په خاطرو کې پروا نه لري، خو بې له ضرورته به خبرې هم نه کوې. تسبیحات او اذکار به هم نه وایه. حتی ډېر فقهاو دا خبره کړې ده چې په دا خطبه کې د رسول صلی الله علیه وسلم مبارک نوم یاد سي، په دې خطبې په جریان کې نو درود شریف هم ورباندې نه وایه، په ژبه بیا نه وایه، په زوره، په زړه کې بیا وایه. صلی الله علیه وسلم به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اورېدلو سره په زړه کې وایه، په ژبه او په زوره به نه وایه. د خطبې اوریدل سخت ضروري او واجب دي، حتی د لمانځه څخه دي. فقهاو یو بله مسله لیکلې ده، هغه وایي ما حرمه، هغه چې حرام کړل سوي دي، فی صلات، په لمانځه کې، هغه حرمه حرام کړل سوي دي، فی الخطبه، په خطبه کې. کم شان چې په لمانځه کې حرام دي، هغه په خطبه کې هم حرام دي. په لمانځه کې خوراک څښاک حرام دی، خبرې حرامې دي. د خطبې د اورېدلو په وخت کې به هم خوراک نه کوې، څښاک به نه کوې، او همدارنګه به کلام هم نه کوې بې له ضرورته. چې اکثره کسان د خطبې د اورېدلو په وخت کې یا په ټلیفونانو مصروف یا تسبیح اړوي، یا نفلي لمونځونه کوي، یا ذکرونه وایي، یا فکر متوجه نه وي. و دا فکر به هم د خطبې ته به فکر کوي، او غوږ او استماع به کوي.